fijo. لوډ په ډېر زیات دی. Sí, ahí está, director sencillo. ها بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره NZ کې لګي یو ما NZ کې زموږ سره ټاپک کالم دی د دې ریکارډینګ زموږ نه پاتې شوی و. مونږ ویل چې ګرافیکل په تھرو باندې ډیټا چې کوم دی مونږ ریپرزینټ کوو، نو د هغې لپاره مونږ دا کالمز یوز کوو، دا بار یوز کوو، لاین یوز کوو، فای یوز کوو، ایریا یوز کوو، سیکټر یوز کوو، ادر چارټس چې کوم دی مونږ سره موجود دي چې دا مونږ څه کوو یوز کولی شو. نو د هغې لپاره فرسټ اف آل مونږ مایکروسافټ ایکسل اوپن کوو، او مایکروسافټ ایکسل چې کوم دی هینګ دی الریډي اوس. صحیح دی. اوس دلته مونږ نیمز ولیکو، داسې نیم، او بیا هغې نه بعد چې کوم دی دلته پیپرز ولیکو، فار ایگزامپل آی ټي ورکو، او بیا دلته کیمسټري ورکو CHE، او بیا چې کوم دی دلته انګلیش ورکو ENG، او بیا لاندې راشو داسې نیم کې چې کوم دی مونږ ولیکو اسد، او بیا علي، بیا د هغې نه بعد داسې خان شو، او بیا لیټ سپوز زموږ سره مان شو. دا نیمز مونږ ولیکو. هغې ته آی ټي کې نمبرز مونږ ورکړي 77 کلیر شوه، او بیا د هغې نه بعد 68 66 شو، 77 شو، بیا اگین 88 شو، او بیا دغه شانتې کیمسټري کې مارکس مونږ ورکړو دې فارمیټ سره کلیر شو، دا کیمسټري مارکس شو. دغرنګې انګلیش کې مونږ دا مارکس ورکړه، انګلیش کې هم دا مارکس ورکړه، کلیر شو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی څه به وکړي، دا به ټوټلي سلیکټ کوي، داسې صحیح شو. چې کله سلیکشن واخلئ داسې سلیکټ به کوي، او بیا انزرټ، او په انزرټ کې چې کوم دی کالمز، نو کالمز کې انیویرس آل چارټ ټایپس چې کوم دی په دې باندې کلیک کوئ، تاسو ته به دا ټوټلي راشي. په دې کې اوس تاسو کوم کالمز خوښي، لکه ګرافیکل فارم سره مختلف تیسیس کې، یا تاسو نور پرپس دپاره ګرافس کریټ کوئ، نو په دې کې بیا تاسو د دیس نه ډیټا چې کوم دی څه شئ کولی، په ګراف په تھرو باندې پریزنټ کولی شي. نو دیس نه چارټ سلیکټ کا، او بیا دلته څه ولګوه اوکې. د اوکې نه بعد اتومیټیکلی چارټ چې کوم دی تا ته څه شو رالی په ډسپلی باندې. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته مونږه کلیک ولګو، صحیح شوه. اوس لی اوټ فارمز دی، مختلف فارمیټس دي، هلته ویلیو انګلیش شو، صحیح شوله، آی ټي شوه، کیمسټري شوه، مختلف نمبرز چې کوم دی په دې باندې راغلي، ډیټا ټیبلز ورسره راولي، صحیح شوه. دغه شانتې مختلف نمبرز پر پیپرز باندې راولي، نو د دیس نه بیا ته څه شي کولی، دا سلیکټ کولی شي، کلیر شو، دا پې راوستلی شي. او دیس نه ورته چارټ ټایپس چې کوم دی چینج کولی شي، چې کوم ستا خوښېږي نو هغه ته په دې کې څه شي کولی، چینج کولی شي. د خدای به لاري دلته اني ونس چې کوم ته د ښه ښکاري هغه ته څه کړه، سلیکټ کړه، او هلته به تاته بیا څه کېږي، لیجنډ هم درته ښکاري، آی ټي، کیمسټري، انګلیش، نو ټوټل فارمیټس به درته څه کوي، شو کوي. اوس یو کمپیریزن وغیره چې کوم دی د کمپني شو، یا ارګنایزیشن شو، یا نور داسې ډپارټمنټ شو چې د هغې ایئر بای ایئر، یا منت بای منت، یا ویک بای ویک چې کوم دی ته څه کوي، پروګرس شو کوي. نو هغه تھرو دی چارټس په تھرو باندې مونږ څه کوو، شو کوو. هغې نه بعد بیا سلیکټ ډیټا، کلیر شو. نو دغه ډیټا سلیکټ شو الریډي چې کومه تاسو لیکلي، نو په دې کې بیا ایډیټینګ هم شي کولی، ایډیشن هم کولی شي، ریمووینګ هم کولی شي، کلیر شو. دې په تھرو باندې اوس دا ایډ دی، کلیر شو. نو دې په تھرو مونږ څه شو کولی، یو نیو نمبر چې کوم دی مونږ دلته څه شو کولی، ایډ کولی شو. فار ایگزامپل
دلته مونږه کلیک ولګو دا اوکې ولګو او بیا دلته اوکې ولګوئ صحیح شو دلته کلیک ولګوئ اوس لیټ سپوز مونږ سره www کلیر شو یو نیمز دی او هغه چې کوم دی هغې ته مونږ نمبرز ورکوو داسې کلیر شوه 99 او بیا 989 دا نمبرز مونږه څه کړل ورکړل بیا د هغې نه بعد دلته کلیک هم ولګوو صحیح شوه په دې باندې مونږ کلیک کوو صحیح ده او بیا سلیکټ ډیټا صحیح شو سلیکټ ډیټا سره بیا تاسو دا څه کوئ د دې نه دا کلوز کړئ صحیح شو دلته کلیک ولګوئ بیا دلته کلیک ولګوئ صحیح شو ټوټلی سلیکټ شو او بیا د هغې نه بعد دا لاندې داسې ډریګ کړئ صحیح شوه اوس وګوره اتومیټیکلی www دلته صحیح شو انټر شو نو داسې ایډیټینګ چې کوم دی تاسو په دې کې څه شي کولی شئ اوس www زموږ څه شی شو انټر شو هغې نه بعد بیا انزرټ او بیا لاین فارم کې دا څه کې شو کې نو اوس وګوره لاین فارم کې دا نمبرز ته څه شي کولی شو کولی شي مختلف لاینز دي په دې کې کلیر شو چې د هغې فارمیټ سره ته دا نمبرز چارټس فارم وغیره چې کوم دی لاین فارم ته څه شي کولی جوړولی شي بیا د هغې نه بعد پای شوله کلیر شو نو دا 5 فارمیټس دی کلیر شو 5 فارمیټس کې دا نمبر شو کولی شي کلیر شو چې کوم فارمیټس تا خوښیږي نو ستاسو سره دلته څه دي اویلیبلز دي او په هغه فارم سره یې څه شي کولی شو کولی شي هغې نه بعد بیا بار دی کلیر شو نو اوس دا بار دی الریډي کلیر شو چې کوم بار ستا خوښیږي نو په دې فارمیټ سره بار په ترو باندې څه شي کولی ریپرزینټ کولی شي څه شو مختلف سټایلز ولته ورکولی شي چې کوم سټایل ستا خوښیږي نو هغه پې ته څه کې اپلای کړي دغه شانتې ایریا شوه کلیر شو ایریا فارمیټس دی دا وګوره نو په دې ایریا فارمیټس کې ته څه شي کولی دا شو کولی شي اوس دا فارمیټ شو کلیر شو نو دا ایریا فارمیټس دی دغه شانتې سیکټر شو کلیر شو نو دا سیکټر وایز ډیټا شو کول دي صحیح دی مختلف فارمیټس پکې پراته دي هغه فارمیټ سره چې کوم تا ته څوک وایي نو په هغې کې ورته څه کوه د دې نه ډیټا ریپرزینټ کوه ادر چارټس دي کلیر شو داسې ادر چارټس کلیر شو بیا د هغې نه بعد زموږ سره نور داسې چې څه پکې دي بس ادر چارټس کې دا اوس زموږ سره کرنټلی موجود دي څه کمانډس پکې شته او څه پکې زموږ سره کار نه کوي صحیح شوه نو دا زموږ سره چارټس په دې ترو باندې موږ څه شو کولی کریټ کولی شو بیا د هغې نه بعد هایپر لینک دی صحیح شو چې شارټکټ کې کنټرول پلس کې ده او زیات تر چې کوم دی د ویب ډاکومنټس لپاره موږ یوز کوو او دلته پې موږ ټو اپلیکیشن پروګرام څه کوو انټر کنیکټ کوو اوس فار ایگزامپل مایکروسافټ ایکسل دلته لینکس کریټ کې کلیر شو نو اوس دلته تا یو پروګرامز کړی دی نو دا اوس ایکسل علي کلیر شو نو زه چې دلته نه زه ایکسل څه کوم دا اکسس کوم نو اوکې اتومیټیکلی چې کوم دی اوس د دې نه کلیک ولګوه صحیح شوه او دې نه بیا اوپن ولګوه نو مایکروسافټ ایکسس به تا ته څه شي دا به درته اوپن شي نو د دې په ترو نه دا دی دلته زموږ سره راغلی کلیر شي مایکروسافټ ایکسس نو اوس مایکروسافټ ایکسس کې ته مختلف کارونه شي کولی کلیر شو اوس کریټ ته لاړ شي کریټ کې فارم ته لاړ شي کلیر شو او بیا دغه شانتې په دې کې مختلف ټیبلز کریټ کې یا نور ډیټابیس پکې کریټ کې نو د مایکروسافټ ایکسل نه بیا ته څه شي کولی دا اکسس کولی شي نو د هغې لپاره دا د څه شي په ترو باندې موږ جوړولی شو دا د مایکروسافټ ایکسس په ترو باندې هایپر لینک په ترو باندې چې کوم دی موږ څه کوو کریټ کوو هغې نه بعد بیا زموږ سره ټیکسټ باکس دی کلیر شو چې ټیکسټ باکس یو میسیج لپاره موږ څه کوو یوز کوو چې به دې کلیک کوو او دلته یو خاص میسیج یې کلیر شو نو د هغې لپاره انټري دلته کولی شي او هغې کې بیا څه ډیټا انټري کولی شي نو دغه لپاره موږ ټیکسټ باکس چې کوم دی څه کوو یوز کولی شو بیا هیډر دی کلیر شو چې په ټاپ باندې کوم شیټ باندې راځي نو هغې ته موږ څه ویلی شو هیډرز اوس دا زموږ سره څه شو هیډرز نو دې کې ریډیمیډ ټایم هم ورکولی شي کرنټ ډیټ هم ورکولی شي څه شو په هیډر کې پیج نمبر شو صحیح شوه فایل نیمز وغیره پکچرز چې څه شی راخلي دې نه بیا څه شي کولی ورکولی شي یا د دې نه ورته راخلي که نه پیج 1 هیډرز نو اتومیټیکلی زموږ سره به په ټاپ باندې څه کېږي راځي بیا ګو ټو فوټرز نو فوټرز لاندې د شیټ لاست ته چې کوم دی ته څه شي کولی فوټر ورکولی شي
نو هغې کې هم د دې نه فوټرس کې ریډیمیډ زموږ سره موجود دي. بک ون شو، پیج ون شو، کلیر شو، بک ون اینډ پیج ون، صحیح شوه، شیټ ون اینډ پیج ون. داسې فوټرس چې کوم دی دې نه بیا تاسو څه کوئ انټري کوئ. اوس لکه کار وکړئ ډپارټمنټ لپاره، هغې ته خپل یو هیډر او فوټر تاسو د دې نه څه شي کولی ورکولی شي. هغې نه بعد بیا زموږ سره انسرټ او انسرټ کې چې کوم دی زموږ سره واپس په لاړ شو دلته، صحیح شوه، دې فارمز ته راشي واپس. نو بیا زموږ سره ورډ آرټ دی، نو دغه سټایلز دی MS Word کې مو ورکړي. کلیر شو، یو ډیزاین دی آلریډي دلته راغلی او دلته ولیکو چې لیټ سپوز SCA ښار باجوړ، کلیر شو، SCA ښار او بیا باجوړ. دې فارمیټ سره ډیزاین کې به تاته لیکل څه کېږي. نو هغه مونږه انسرټ او بیا ورډ آرټ په تھرو باندې. دغه شانتي سیګنیچرز، ریډیمیډ سیګنیچرز دلته پراته، صحیح شوه. ایډ سیګنیچر سروس په دې باندې کلیک کړئ، کلیر شو، او بیا اټومیټیکلی تاته به څه راشي سیګنیچرز به راځي. یا دلته کوم زموږ سره جوړي، صحیح ده، اگینس په دې کلیک کړه سیګنیچرز، نو دلته زموږ سره دا نو که او بیا اوس سیګنیچرز چې کوم دی موږ ته وڅې شي راشي. نو دلته خپل یو سیګنیچر نیمز وغیره به کې ولیکي. نو د هغې سره بیا ته سیګنیچر چې کوم دی تاته به څه کېږي کرنټ راځي. نو د دې سیګنیچر په تھرو باندې MS Word کې چې کوم موږ جوړ کړی کلیر شو. دا سیګنیچرز دی، دا فارمیټس دی، صحیح شوه. نو اوس دغه آنلاین دی او دا ایډ سیګنیچر سروس په دې کلیک کې اوس سیسټم بیزي دی، هغې سره به راځي وروسته لیټ به راځي. نو تاسو ته به اټومیټیکلی څه کېږي دا به بیا راشي. هغې نه بعد بیا زموږ سره آبجیکټ دی، نو آبجیکټ په تھرو باندې په سیسټم کې چې څومره هم اپلیکیشن پروګرام انسټال وي هغه ته په کرنټ شیټ کې په مایکروسافټ ایکسل کې موجود یا په بل دغه کې موجودي پروګرامز کې، نو دلته یې ځان ته څه شي کولی اوپن کولی شي. اوس اټومیټیکلی کورل ډرا شوه، MS Word شو، کلیر شوه، نو چارټ شو، MS پاور پوینټ شو، دا مختلف دغه چې کوم دی ته د دې څه شي کولی ورډ ډاکومنټ شو. د آبجیکټ په تھرو باندې بیا څه شي کولی دلته اوپن کولی شي. نو ګوره اوس موږ له مایکروسافټ ورډ ډاکومنټس په څه کې دا به راکړي او د دې په تھرو به دا څه شي دا به اوپن شي، صحیح شوه. نو اوس دا زموږ سره څه شی دی مایکروسافټ ورډ دی. ګورئ لیکل وږې کوه اټومیټیکلی دا د څه شي په تھرو باندې د آبجیکټ په تھرو باندې. نو چې کوم پروګرامز پکې انسټال وي هغه به ټوټلي د دې په تھرو باندې تاته څه کېږي دا به اوپن کېږي. سیمبلز دی، کلیر شوه. نو زیاتر په پیپرز وغیره کې یوز کېږي یا داسې لیکلو کې یوز کېږي. نو په دې کې مختلف سیمبلز دي، د دې نه بیا سیمبلز تاسو څه شي کولی سرچ کولی شئ، او چې کوم سیمبلز تاسو ګورئ نو د دې نه بیا څه شي کولی راچوتولی شي. اوس دا سیمبلز شو، کلیر شو، انسرټ، نو چې کرسر چېرته پروت وي هلته به سیمبلز څه کېږي لګي به انسرټ، اټومیټیکلی هغه سیمبلز به تاسو ته بیا څه کېږي لګي به. نو دا زموږ سره لیکچر